ملګرو ګل چاهت عمره وکړه پاغي چې کمی نیوکه روانې وي هغه هم ستاسو وړاندې وه. خو دا خلک څه کوي او کم طرف ته دا قیصه روانه ده، نو هغه زه ویلې هم نشم ډېر. یو د افسوس خبره ده ځکه چې افسر افغان هغه عمره وکړه په هغې باندې هم خلک نیوکې کوي، په هغې هم داسې مختلف قسمه کمنټس. خو بل طرف ته که ویډیو پرې هم جوړوي، پهله درته کمنټسونه ویم، بیا درته د هغې نه پس کوم ویډیو چې پرې راغلي دي کم خلک چې پې کم قسمه بکواس کوي هغه درته هم پلی کوم. پهله کمنټس وګورئ، ګوره مختلف قسمه کمنټس پکې لیکلی شوي دي چې خو مبارکیانې ډېرو خلکو ورکړي دي. لکه داسې خلک پکې شته، یو پکې لیکلي دي الله دې خوشحاله که چېرته د هغه زیر ټپې ونه وې ځکه چې ستا ابتدا اول د ټپونه یي. نو یار تعالی چې کم دی هغه ډېر زیات شرم په کار دی چې ته خلک عمرې له لاړ شي د الله کور ته لاړ شي او تاسو بیا هم هغسې خبرې کوئ. د دې نه یو پس یو بل د یو پارټۍ سره تعلق لرونکي هغه پې هم څه نیوکې کړي دي، نو هغه له څه هم واورئ. ګوره د خپل یا قربان سره کار ساته، دغه چغې سورې وخه، دغه ډولونه موهلونه وخه، باجې ماجې وخه، صحیح ده. خپل یا قربان دی وایه، په دې پلیت خوله په دې ناپاکه خوله باندې د عمران خان نوم ماخله. صحیح ده، ته د عمران خان د خپو خاورو ته هم نه رسې. عمران خان چې په کومه لوټه باندې یو دس وچې، صحیح ده، ته هغې لوټې ته هم نه رسې. نو یار دا څه قیسې دي، لکه کم طرف ته که زه ویمه دا کومې نیوکې چې په افسر افغان کېږي هغه هم د دې د وجې نه یو څو ورځې مخکې د یو ویډیو جوړه کړې وه. په هغې کې یو پارټي ټارګیټ کړی، داسې نه و خو داسې سال پاز استعمال کړی ویلې چې داسې قسمه کم حرکت چې دي دا په یو ګوند کې هغه ډېر زیات سیوا دي. د هغې نه پس د هغه پارټۍ کسان راپاسېد او افسر افغان سره داسې قسمه ویډیو کنځل رد بد چې سوله په خوله ورتله، بس هغه افسر افغان ته ویل او داسې یو قسم بلسه پرې وکړه. بیا د هغې نه پس اوس افسر افغان چې کوم دی د جمعې په ورځ نن کوم تصویر چې اپلوډ کړی دی د په مکه کې هغه هلته عمرې له تللی دی، د هغې نه پس پې هم د هغې پارټۍ کوم ګوند چې دی هغو پې هم داسې قسمه کمنټ شروع کړی دی چې یو ډېر زیات د شرم خبره ده، ډېر د افسوس مقام دی چې آیا یو سړی د خدای کور ته لاړ شي تاسو هم په هغې باندې داسې قسمه کمنټسونه کوئ. د دې نه مخکې که ستاسو خیال وي ګول چې احد سره چې کومه واقعیه ته رامخېد شوې وه هغې چې کوم افسوس اظهار کوه هغه به هم ستاسو وړاندې وه، نو دغه ویډیو به هم تاسو سره شیر کوله. خدای ته وګورئ یو داسې قسمه حرکتونه هغه نور پرېږدي، خپل اسلام چې کوم دی که پښتو هم ختمه کړي خو د اسلام نه خو لاس مینځی که نه. نو دغه ویډیو هغه هم تاسو سره شریک کړه. امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کوئ، او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره. انشاءالله په بل ویډیو کې به ملاوی کو. د نن دپاره دا کافي وه. د لوی الله په امان.